رسول صحابة التابعين طول قرون ركنوا بركات بعد يغنى مشكلات الله مشكلات طول حاجتنا परेशान इधर अल्लाह अज़मुना खैर अल्लाह के अमल को दूर किया अल्लाह इल्म ना फिर अल्लाह जैसा ये तुझे ज़रूरत क्या दुआई अल्लाह से दुआ रवा या रवा या अल्लाह ये मज़हब को तो बरकत रवा तो जब तेरा क्या दादा मौसा खैर ख़त्म अल्लाह मुइन गुजार बस या शामिल करो बड़ा ने तो उसका वो बड़ा ने तो उसका इंशाल्लाह का राइम की बात हम होगा को बल्कि हाँ सृजनिश पता नहीं शामिल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये पूरे नबी तारीफ खुशो आसान नबी अनवार नबी जिक्र नौ शुरूत नबी जिक्र कई कि शुरूत नबी सिद्ध शुरूत नबी यल्ज़म दा लाजिम ने यकून المبيع जीवना मबिया मौजूद गलब आएगा ना मबिया की वजूद व हुजूर दमबीع दा शर्ط दगावागाने मनखब सहीफा तो पैम तोलो उस पर तफरीक की बात लेगी बेआ समरतिन बेआ दागा मेवी लम तुज़र असलन जिसकार शिवी निवी का अक्सर दबाव नहीं सिर्फ गुल की और आबादी दो कारों खर्च ताजाइज नहीं लेकिन जो उस पर गुल के लिए गुल ले मेवाला बख्शे ना और ज़हूर तनज़र आगे नशीशे पे खर्च चित्र पे गले राशि या चीजें भी वो लगी या वसाती या वतावानिश असमरतुल्लती अगमेवा बोरिज़त जमीउहा जिसकार शिवी कोला पखशिवी और कारी यसे हो बियाहा नदर बियासी की का बाबूना दार्सिवी का लामरुद्दीवी हो कुदमान भूवी हो कुदार्सिची अमलुकु वही आला शजरहा दामेवा परिवन पूरी भी सवाल काना बराबर खबरना सालिहतन लिल अक्ली चिदा अकल लफार सालिह भी उकनी मतलब ताई ची पक्षी बाजी दुरुमरा बुद्धि की शीका लोग मामूली शुरुआत के नोला नहीं उदार चिना नकल कशी लिहाजा दर्जे वो जो उस गोल की ना भी है नहीं तो विशेष है वमा ततलाहक़ु अफरादु और चिकम योबल पूरी पे वसी अफराद दली उधर सही है असल के खबर अंदर आता है मानते अल्लाह पाक और वजरा अनवार किबरिया दोनों पता देखी रोवर इधर वाली ये भी शक्ति खत्म कर इख्तियार के कम दे रही है अल्लाह हाँ बड़े बाप के जैसा हो रहे अल्लाह बाप فردت على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث وقد يسلم فيها قال ابو عيسى حديث زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وتحول بعض اهل العلم هذا الحديث وقال انما ترك النبي صلى الله عليه وسلم سجودا لان زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حين قرأ فلم يسجد لم يسجد النبي صلى الله عليه وسلم وقال السجدة واجبة على من سمعها ولم يرخصوا في تركها وقالوا إن سمع الرجل وهو على غير السجد وإذا توضأ سجد وهو قول سفيان وأهل الكوفة وبه يقول إسحاق وقال بعض أهل العلم إنما السجدة على من أراد أن يسجد فيها والتمس مثلها ورخصوا في تركها قالوا إن أراد ذلك
واحتجوا بالحديث المرفوع حديث زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال تركت على النبي صلى الله عليه وسلم ان نكتب ونسجد فقالوا لو كانت السجدة واجبة لم يكتب النبي صلى الله عليه وسلم. زيد رضي الله تعالى عنه حتى كان يسجد ويسجد النبي صلى الله عليه وسلم. واحتجوا بحديث رضي الله تعالى عنه انه قرأ سجدة على المنبر فنزل فسجد ثم قرأها في الجمعة الثانية فتهيأ الناس للسجود فقال انها لا تفتر علينا الا ان نشاء فلم يسجد ولم يسجدوا فذهب بعض اهل العلم الى هذا وهو قول الشافعي واحمد. تمام رسول سورة النجم کی سجدہ نگڑی زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قرأت على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی اسلام مبارک بانے ماولست سورة النجم سجدے ونکڑا پدے کی دیئے ہوئی چرا سجدہ پدے کی نشترے پدے وانی امام شافعی رحمہ اللہ استدلال نیولے اجاب نام داوئی جو تکتا پورت نہ دواجب تکتا جو پورت واجب نہ دیوے کھڑے نہ استعمال ومشنا زیر سیدہ تلاوت کری پدے سے وقت کی کری کیا وقت مقلوب یا غیر طهارت دوران یا نبی اسلام ذکر نہ کری دے وجہ بیان دے جواز دفعہ چرا پورت واجب نہ درست لازمین نے کہا کہ اکثر فارغ پڑھنے سڑے اس کو در سوری گاڑی کی سوری تلاوت کئی سجدہ لگا پورا لازمین نے درستی بھی ہو. زید بن ثابت رضی اللہ قال قرأت على رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم النجم في ورست وسجدة ونكرة. قال أبو إسحاق حديث زيد بن ثابت صحيح حديث صحيح وتعوّل تعويل كريم عمل كريم بعض أهل الخبر حديث ما فقال إنما ترك النبي صلى الله عليه وسلم سجود نبي اسلام سجدة بريخ لكن زيد بن ثابت حين كم وقت ورست فلم يسجد زيد بن ثابت صحيح چلے بس سجدة ونكرة نبي اسلام ذکر لیکن یہ وہی کہنا إذا قاری کو منظر دے امام دے سامت جکل قاری سجدہ ہونے کی کہنا سامع بے ہم نکل پتہ اعتبار بار وقال لیوی سجدہ واجب دادا منصب حمان اور رخصت ادھے ورکے پتال نلے یہ ہوئی کہ واوری و سڑی و دے بغیر وضو بان جکل اوداسو کو سجدہ وکئی قول سبیانی سوری و اہل کوفہ پر قول پر اثار میں دلاوے بعض اہل المویلی انما سجدة سجدة چلا علامت پاچا رارا چلا دکی دے سجدہ کئی اول تمسو طلب تو فضل دارے کی اور رخصت ورکڑے پتر دے کے مطلب دے کے دغا فضیلت نہ حاصل ہے ثواب نہ گئی بیر بیر لیکن نہیں قال لنا ارادت ذلك اور وجدني ولا حديث مرفوع عن حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه قال قرأت وإمام الكل على النبي صلى الله عليه وسلم سجدة ولا دیوئی کا سجدہ واجب بھی نبی السلام کو نوے پرے رضی سے حتیٰ کہا افجلو کہ مبارک کو جدہ سجدہ تو بس سجدہ کرے و نبی السلام کو کرے اور حجت ہی والے فحدید عمر سے پانی انہو قرآ سجدہ عمر سے وہ پیرا سجدہ پہ منبر ورستو راکوشو منبر نرکتا فضبہ کے سجدہ ہو بدوی من جو میں بیاو کو خلق زان تیار کو دوئی انہا لم تکتا یا سجدہ نہ پر شیف منگوانے کہ منگا ہوا فلم يسجد سجدة ولم يسجد سجدة ونكر ولم يسجدوا خلق مانا ذهاب کرے بعض اہل المدینہ کہ عمر صاحب جدا کرو کر بار بیان جواب ودیر بار چر فورا واجب نہ باب ما جاء في السجدة في الصلاة وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن ايوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الصلاة قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه وليست من عزائم السجود قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح واختلف عن النبي صلى الله عليه وسلم وغيره في هذا فرأى بعض أهل العلم أن يسجد فيها وهو قول سفيان وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق وقال بعضهم إنها توبة نبي ولم يروا السجود فيها. توسط سورة الإسلام کی سجدہ اشتک انشتہ ابن عباس رضی اللہ تعالی قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نبی اسلام کی دے يسجد في الصلاة ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ولی سجدہ لنا سجدہ الصلاة بعزائم سجدون لنا بمواقعات سجدون لنا فدے بانی وصل استدلال ولی امام شافعی رحمہ اللہ فنیز بانی لا سجدہ نشتہ اور صورت حد کے پوئی فدغی تفراد بیم صلی اللہ کی
او دغه شان چې د امام مالک صاحب په دې کې نوې مفصل صورتونو کې نو دا په دې باندې ولس او نه په دې باندې دا سجده ده سورۃ حج کې یو اخري سجده سورۃ یاد بیا سوال سورۃ کې او احمد بن حنبل سے کوئی ډول کې وایي دا په دې بدل اطلاع کړی او مومن اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم دې دې بعد ما یسجد فيها اقوال سبحان سورین مبارک و شافعی و احمد و اسحاق رحمه الله بعد وایي چې دا یو توبه د نبی او وضع کړی د دوی دې سجده په دې کې وایي باب في السجدة في الحج وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهي عن ابي بن قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزلت سورة الحج فيها سجدتين قال نعم ومن لم يسجدهما فلا يسجدهما قال أبو عيسى هذا حديث ليس إسناده بالقوي واختلف أهل العلم في هذا فروي عن عمر بن الخطاب وابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنهما قالا أنزلت سورة الحج بأن فيها سجدتين وبه يقول ابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق ورأى بعضهم فيها سجدة وهو قول سفيان الثوري ومالك وأهل الكوفة. دا باب ده چې رسول الحج کې سجده شته او ابن عامر رضی الله تعالی عنہ ما ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم فضیلت ورکړی شوی د سورۃ حج له په دې باندې چې دې کې دوسی قال الله مبارک ویلاو مبارک کې چا ونه کړ نو دا دوی چې دا سجده ونه کړ په لایق وروه نه دی لولي دا دواړه دغه کړه چې دې نه کې نو بیا سکی به ګناګاری دې دا نه کې نو به نه دې کې دې باندې صلی الله علیه وسلم شکر وکړو دا اختلاف راغلی نو په دې کې عمر صاحب نو ګور نو روایت دی چې په فضیلت ورکړی شوی سورۃ حج نه په دې کې ځکه چې په دې کې دوسی دي په دې قول کړی مبارک صاحب مشافعی مولا احمد بن حنبل صاحب دې بعد په دې کې یو شی چې دا قول سبحان سوري مالک امام صاحب وی کړ چې په دې کې دا اول سجده دا دویمه چې دا سورۃ یاد ځکه دې سره رکوع ذکر راغلی دی نه دا معلومیږي نه دا خبره ده نو دوه راګه سره په مازه کې نه کوي کبار بیا کې نو کیږي د مازه کې یو سره حافظ دا لري دا یو وکړي بیا وکړو باب ما جاء ما يقول في سجود القرآن وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن يزيد بن قنيس قال حدثنا حسن بن محمد بن عبيد الله بن ابي يزيد قال لي ابن جريج يا حسن اخبرني عبيد الله بن ابي يزيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني رايتني الليله كاني اصلي خلف شجره فسجدت فسجدت الشجره بسجودي فسمعتها وهي تقول اللهم اكتب لي بها عندك اجرا وضع عني بها وزرا واجعلها لي عندك ذكرا فتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود عليه الصلاه والسلام. قال الحسن قال لي ابن جريج قال لي جدك قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم سجدا ثم سجدا وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما سمعته وهو يقول مثل ما اخبره الرجل عن قول الشجره. وفي الله عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال وليس هذا حديث غريب في حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لا نعرفه الا من هذا الوجه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن الحزاء عن ابي العاليه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في سجود القران بغير سجدا وجدي الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته قال وليس هذا حديث حسن صحيح. والصلاه والسجود القران كالصوت الى غير الله حديث راوي صلى الله عليه نبي اسلام مبارك دا الله نبی محبوب لیدلی ازو دوم او هو چې دوی موږ کوم ورسته یو ونی او د سجدې د زمو او سجده کوم نو ورم سجده زما د سجدې دوی سجده ونی نو واره دی ونه لګیا وهي تقول وانا يا الله مكتوب لي يا الله ولي كما انا بريسي كما عندك بدل ابن عجب ترك زمانه بدي باندې ویل ګنا وګرځي مال را په نسبت باندې توبه قبول کړي زمانه څنګه څنګه قبول کړی بند خپل داود علیہ السلام اصل سے وہی جماعت ابن جریج سے ویلی یا وہی جماعت استادی کوي دي ابن عباس رضی الله تعالی نبی اسلام مبارک رسول الله آیات سیدی ابي سیدی رضا ابن عباس رضی الله تعالی جماعت وورد اصلی کوم خبره ذکر کړو اخشا
دا شامور بيداوي النبي صلى الله عليه وسلم سجدة كولا بدأ خبر بكولا كأنه بصور بحول وقوة آخره وذم أهداف داوي كلا تسبيحات تكم داوي وين سيدا لما التسبيحات دوي أو سيدا كما ذكي وإكلا تسبيحات دوي أو كما أنزل باري ويبقى دلوا ويكم شيء ما نقول كده حديث كده داوي وكما ذكي دنا سيدي لتلاوة بكريكا آئے وسلم تسبیحات نور بیا پابندی پہ اشتویل باب ما ذكر في من فاته حزبه من الليل فقضاه بالنهار وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو صفوان عن يونس عن ابن شهاب ان السائب بن يزيد وعبيد الله اخبراه عن عبد الرحمن بن عبد القائم قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نام عن حزبه او عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وابو صفوان اسمه عبد الله بن شهاب وروى عنه الحميدي وكبار الناس. قول يوم سجدة الصلاة يو سجدة التلاوة وسجدة الصبر وسجدة الشكر شكرا جاءت سوقتاس أخبر غمروني يوميا أغي شكر سجدة للاش صاحبين بنسبة لرسولات امام صاحب بنسبة مكروه لك سنت دې سلور سجدون علاوه بلې پنځمه سجده چې هغې ته سجده د مناجات ویل کېږي. بعضې خلک لمونځ وکړي که نه د هغې نه پس دعا کوي دعا نه پس بیا سجدې ته درشي دغه سجده دې نور ویلې چې د هغې لپاره اساس نشته نو دغه سجده مکروه ګڼي مشایخ او هم بعضې داسې کوي. باب ما ذکر خفي من فاته حزبه من الليل وسړی نال شپې سره ذکر کوي تلاوت کوي موږ کوي او هغه د ده پوچ که خوب پرې غالب شي په قضا بالنهار او هغه بیا د ورځې وکړي نو داسې شو لکه شپې چې ذکر یې الله وله اجر ورکوي خلکونه مهربان الله د هغه خواري نه خرابوي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یقول چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من نام عن حزبي څوک وتشل خپلې وظیفې او یو شی نه لرله او د په قراوي وروسته مابین صلات الفجر و صلات الظهر کتب له دته د ثواب ملاوي کأنما قرأوا من الليل. دیو جن مبارک نه کله تهجد په پاتې شي وی به د ورځې دغه شان تهجد کول دا 12 رکعاته کوو نو باب ما جاء من التشديد في الذي يرفع رأسه قبل الإمام. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن محمد بن زياد وهو أبو الحارث المصري ثقة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال محمد صلى الله عليه وسلم أما يكفي الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار. قال قتيبة قال حماد قال لي محمد بن زياد إنما قال أما يخشى. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. ومحمد بن زياد هو بصري ثقة. دا تسدید دی چې یو سړی دی د امام نومه پې تادي امام نظر سر مخکې راپورته کړي چې در خلاص شو. نبي اسلام مبارک وایي اما یخشه آیا نه ویړي الذي یرفع رأسه چې دی پورته کړي خپل سر د امام نه مخکې د دې نه نه یېرېږي یحول الله تعالی رأسه چې الله وګرځوي د ده سر سر په شان رأس حمار په شان چې دغه شان یې وګرځوي دې نه نه یېرېږي لکه دا دونه وعید دی تهدید دی. مشهوره قصه ده چې دمشق کې یو حدیث عجیب حدیث وفا کنه دا حدیث ټول یاد چا ته رسول حدیث یاد طالب بلا هغه نه یاد هغه ته پوره کړو بیا بلغت یو طالب ورو یاد دا او دا هغه کومه سره حدیث ولا پوره کړو ما له علماء وایي چې کوم سبق لا وره کوم طالب نه وایي چې سبق ورته ولا پردې نه واخوي ته وایي پردې مخ مطالبه او ما سره مقامت نشي هغه یو راشن یو طالب نه راځي خپل اصل کوم حدیث یا دوی ته پوره کړو بیا ته یې سره ورته وڅېږم او دا مې ارمان دی چې راستا مخوینه ولیدار هغه ډېر من راوړو ډېر حرص کاوه هغه ته مخ کاره کول مخې د خلکو شه
یو ته الله نو ویلګه بچیا په حدیث تجربه ولګي دا حدیث نه دا کوم چې مسلم کوم مقام دا حدیث ما تراله نو ما تراله نو امام په سرستو دا حدیث ما ته یاد نو ما تجربه کوله چې الله نبی وی چې آیا نه دی کس سر په پورته کې د امام په کې سره الله پاک د خلق شاو ګرځي ماړه کې دا نه چې د اصل پورته کوو د خلق شان ګرځي کې نه ګرځي مبارک دا خبره څنګه چې امام سره پورته کوو په د خلق شان که تجربه کوله تجربه په حدیث باندې نه پکار نو معارضه پکار په دې وجه په خدا محادث الله پاک کوم چې سړی یو تزل خبر ورکړي دا نو تشدید دی لکه چې امام سره پوره تابعداري پکار هغه نه مخکې کېدل وروسته کېدل دا نه دي پکار لکه امام تابعداري واجب تهمتونو ژوندونه کول نمبر د مصروف کې نامړه څه ته وایي ټک ټپو سره ما یې کوتلې دی چې یوسې مې ته کولې لس منټه ورته ولاړو ما زما خو نمبران دي د هغې ته مصروف وایي لبيك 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 محمد امتياز صاحب الله صديق احمد سلطان الله زكريا احمد لبيك يا الاسلام نام شاه لبيك يا الرحمن لبيك محمد قريش هاشم خان واحد علي لبيك رحمان علي سليمان لبيك بسم الله الرحمن الرحيم وأن رجوع عن التقليد ورجوع التقليد دلالة تقليد كم إمام أو برجوع التقليد نفس عملنا نبات رندابات تند اتفاق فاتوانی کی اجگر یو امام بس ورشی کلبل بس
कम की जान लासानी कोई ना ता शानकार खंडे देता मुलफिक पैदा की हुक्म न मुलफिक बातिल والمختار في المذهب حدا خبر مختار في المذهب وأن الخلاف خاص بالقاضي المجتهد أو الخلاف جدين خاص بالقاضي المجتهد باندي عندي وجه. بسم الله الرحمن الرحيم. مطلب في حكم التقليد والرجوع عنه. قوله أن الرجوع إلى آخره صرح بذلك المحقق ابن همام في تقريره ومثله في أصول الآمدي وابن الحاجب وجمع الجوامع وهو محمول كما قال ابن حجر والرملي في شرحيهما على المنهاج وابن قاسم في حاشيته على ما إذا بقي من آثار الفعل السابق أثر يؤدي إلى تلفيق العمل بشيء لا يقول به من المذهبين كتقليد الشافعي في مسح بعض الرأس ومالك في طهارة الكلب في صلاة واحدة. وسيومون ذكر وسوير التقليد كي الإمام الشافعي رحمه الله ومسك جرباء سربان مسوف أو قيو دستها يومون دي امام مالک صاحب چې کوم نه په مذهب باندې هغه وو چې سپیجو ډکړي دي کوم یو چې سپیجو ډکړي دا په نسباکي او هغه باندې او د سوبه نو د توي او یو مسکی او څنګه ماجګر مسکی کنه ماجګر مسکی او په تاسو ټوټو وو د سپی باندې او نو وی چې په دې کې د امام مالک صاحب مذهب او د سکو مذهب او د چې کوم ډیر په باندې باندې کی او بسر په بار او په مذهب باندې کړ په ټول سر باندې مذهب فرض او په بار سر باندې مسعود کی بدی کې دی شافعي رحمه الله دا شی صحیح نه دی دا شان کما هو کما وكما لو أفتى ببينونة زوجته بطلاقها مكرها ثم نكها أختها مقلدا للحنفي بطلاق المكره ثم أفتاه الشافعي بعدم الحنث فيمتنع عليه أن يفعل الأولى مقلدا للشافعي والثانية مقلدا للحنفي. وسوي الإمام الشافعي رحمه الله پنځه باندې یو سره په بل باندې راشم کو کې وره مړی نه نیولې شوال هذا طلاق او بل دې تر دوه غړي دغه بزرګ طلاق دا پنځه باندې بزرګ طلاق نه واقع او دا نه پنځه واقع کی نن دې شکارو کو چې په زور دا پنځه باندې راو دته کې وایګا امام شافعي رحمه الله دا پنځه واقع کی نن دې شکارو چې په زور باندې په باندې طلاق واچو په دې کې د حنفي مذهب تابعداري او دې لپاره نه پاس کړو چې د قاعده ختم شو به راغی د فرصت نکاح په دې کې ودې تقلید کې د حنفي مذهب په طلاق د مکره باندې په طلاق د مکره باندې چې طلاق د مکره واقع کی بیا شافعي مذهبي والا فتوا ورکړه په ادم حفظ باندې چې طلاق واقع دي ادم حفظ باندې چې طلاق دی واقع دوست په دې صورت کې متنی له بدوان چې دې سو کې انوته کې دا اوله خزاخه په دې صورت کې چې دې تفصیل کې دې مشافعي رحمه الله چې دا په دې باندې وا طلاق واقع دي اذان به مخه کنه ځکه چې دا په دې باندې طلاق واقع دي کنه نو بیا د خور سره نکاح نه کیږي خور سره بیا د خور سره نکاح نه کیږي د دې صورت کې د داسې شي کولای چې دلته کې دا وایي کې په دې باندې چې دې تقلید د حنفي مذهب باندې کوي چې طلاق واقع د څنګه نشي کولای دا مولفق دې ته ویل کېږي یو مسله یو مذهب باندې من کې بل دا تقلید باندې او محمول یا محمول له من تقلید په دا حادثه کې بیان لا مثلها كما صرح به الامام السبكي وتبعه عليه جماعه وذلك ما لو صلى ظهرا بمسح الراس مقلدا للحنفي فليس له ابطالها باعتقاده لزوم مسح الكل مقلدا للمالكي واما لو صلى يوما على مذهبه واراد ان يصلي يوما اخر على غيره فلا يمنع منه على ان في دعوى الاتفاق نظرا فقد وقع الخلاف فيجوز اتباع القائل بالجواز كذا افاده العلامه الشرنبلالي في عقد الفريد ثم قال بعد ذكر فروع من اهل المذهب صريحه بالجواز وكلام طويل فتحصل مما ذكرناه انه ليس على الانسان التزام مذهب معين وانه يجوز له العمل بما يخالف ما عمله على مذهبه مقلدا فيه غير إمامه مستجمع شروطه ويعمل بأمرين متضادين في حادثتين لا تعلق لواحدة منهما بالأخرى
وليس له إبطال عين ما فعله بتقليد إمام آخر، لأن إمضاء الفعل كإمضاء القاضي لا ينقض. وقال أيضا إن له التقليد بعد العمل كما إذا صلى ظانا صحتها على مذهبه ثم تبين بطلانها في مذهبه وصحتها على مذهب غيره فله تقليده. ويقتدي بتلك الصلاة على ما قال في البزازية إنه روي عن أبي يوسف رحمه الله أنه صلى الجمعة مغتسلا من الحمام ثم أخبر بفارة ميتة في بئر الحمام، فقال نأخذ بقول إخواننا من أهل المدينة إذا بلغ الماء قلتين لم يحصل الحبط خبطا انتهى. لكن في دغه استدلال نشي کوي دې کې د جزید د مونږ چې لکه څنګه چې ابي صف سے مدینه منوره ته راغی موږ د جبیو چا ورته ویل چې را تاسو کوم موصل کړی دی او تاسو کړی دی کوم وونه دا کومه ثابت ده دوی ویل چې موږ عمل کوو دې کې خپل اخوان او مدینه او باندې امام مالک صاحب باندې چې قلتين دور سيجي لا نقول كيف بس فدغ استدلال نسي وأن الخلاف خاص بالقاضي المجتهد وأما المقلد فلا ينفذ قضاؤه بخلاف مذهبه. ديو إذا خلاف جدي كان ما بين الإمام سيف ما بين الصاحبين کی دا پاو صورت کې چې کله قاضي فیصلو کې بغیر درای نه کستا آیا نافذ کیږي وکنه نو پنځه د باندې نام پاسه راوتینو کې امام سے باندې نافذ کیږي وای ته مو کو صاحبین باندې لات نه کیوي. قوله أن الخلاف أي بين الإمام وصاحبه فيما إذا قضى بغير رأيه عمدا هل ينفذ، فعنده نعم في أصح الروايتين عنه وعندهما لا كما في التحرير. وقال شارعه نص في الهداية والمحيط على أن الفتوى على قولهما بعدم النفاذ في العمل والنسيان، وهو مقدم على ما في الفتاوى الصغرى. والثانية من أن الفتوى على قوله لأن المجتهد مأمور بالعمل بمقتضى ظنه إجماعا، وهذا خلاف مقتضى ظنه انتهى. وقد استشكل بعضهم هذه المسألة على قول الأصوليين إن المجتهد إذا اجتهد في واقعة بحكم يمتنع عليه تقليد غيره فيها اتفاقا، والخلاف في تقليده قبل اجتهاده فيها والأكثر على المنع، فهذه المسألة تبطل دعوى الاتفاق. وأجاب في التحرير بأن قول الإمام بالنفاذ لا يوجب حمل الإقدام على هذا القضاء. نعم وقع في بعض المواضع ذكر الخلاف في الحل ويجب ترجيح رواية عدمه انتهى، وحينئذ فلا إشكال فافهم. وأما المقلد والمقلد فلا ينفذ قضاؤه لما نافذ کیږي قضا د خلاف مذهب باندې مقلد قاضي چې کوي د فیصله وکړو خلاف د مذهب وکړو دا ونه نافذ کیږي بالکل كما في البنيان. اللهم عند المختار مصنف عليه رحمته يقول تزوير ستأكد سيبوي زوير ولا سي من خامخا في زماننا زمن په زمانه کې فإن سلطان باچا چې ینسو هغه تصریح کړی دا په منشور دي خپل منشور کې خپل منشور خپل آئین کې دا تصریح کړی دا نه هي په نه کولو د قاضي باندې نه قضا بل اقوال ضعیفه کم منشور آئین چې باچا دی کې دا ویلي دي چې ګوره کم قاضي چې مقرره کړه دا خبر وسره کیږي چې لکه قضا قاضي په مکړي ګوره په اقوال ضعیفه باندې فیصله نه کوي فكيف بخلاف مذهبه سنن خلاف مذهب د فیصله بسیشي ويكون معزولا دا قاضي معزول دی په نسبت سره غیر معتمد من مذهبه کم قول چې هغه معتمد دی او باغی باندې دی فیصله کوي پای کې دی معزول دی غرض دا د سره د کوم ډیره فیصله د نافذ کیږي ولا يجوز قضاء فيه نه نافذ کیږي قضا د قاضي په داسې قول کې چې هغه د غیر معتمد دی وينقضوا دغه فیصله به ماتي کما بوسیتا لکه دې بسط راغلی په قضا د فروقدین بهروي منال وغيره. قال بالبرهان کې ویلي چې هذا صریح الحق الذي دا صریح حق هغه دی يعود عليه چک لګول شي په دې باندې واجد غاښونه باندې کلک. نعم هو امر الامیر امر د امیر چې متا صادقه کله چې دا ټکراو وي فصلا دی او فصل سره او فصل دي چې متفق فيه باقي اجتهاد شوی نبذا امره نافذ کیږي و مردود
قوله واما المقلد الى اخره نقله في القنية عن المحيط وغيره وجزم به المحقق في فتح القدير وتلميذه العلامة قاسم وادعى في البحر ان المقلد اذا قضى بمذهب غيره او برواية ضعيفة او بقول ضعيف نقضى. واقوى ما تمسك به ما في الغزازية عن شرح الطهاوي اذا لم يكن القاضي مجتهدا وقضى بالفتوى ثم تبين انه على خلاف مذهبه نقضى وليس لغيره نقضه وله أن ينقذه كذا عن محمد رحمه الله. وقال الثاني ليس له أن ينقذه أيضا. قال في النهر وما في الفتح يجب أن يعول عليه في المذهب وما في البزازية محمول على أنه رواية عنهما. إذا قصار الأمر إذا قصار الأمر إن سردل غيردل دمر دار جن هذا منزل أنها منزلة الناس لمذهبه. وقد مر عنهما في المجتهد أنه لا ينقض فالمقلد أولى. انتهى. قوله في منشوره أي المنشورة كما كان غير مختوم من كتب السلطان قاموس. قوله فكيف بخلاف مذهبي أي فكيف ينقض المنشور ده نوعه كنا يشتغل في كل شيء غير مختوم لك مهر بني ولا شيء وكتابنا نباچا كمان. قوله فكيف بخلاف مذهبه أي فكيف ينقض قضاؤه بخلاف مذهبه لأنه إذا نهاه عن القضاء بالأقوال الضعيفة في مذهبه لا ينقض قضاؤه فيها فبخلاف مذهبه بالأولى. ومن بلا ذلك على ما قالوا إن تولية القضاء تتخصص بالزمان والمكان والشخص فلو ولا سلطان القضاء ده ويجي وليت ولاية القضاء لا خاص بالزمانه بوي جلگا پلانی کال باندې کنه دونوں بوي وت قضا کې مکان پلانی دی شخص پلانی ولو والله بترو برزو دل بادشاہ په قضا باندې په زمانه مخصوصه کی جلگا ته وری وخت قضا کې بمیشي وکي پلانی ورځ باندې وکي مکان مخصوص یا جماعت مخصوص چې توجه سفیری قضا کې سوک سفیری اججان دی عدالتونو کې بھی کنه بعض دراسي ولا عدالتي بعض سوک سفیری باندې دی سو صدی باندې څو دا څنګه نقل مخصوص کار تعین ذلك دقه شان دې متعین دفاعي کې لانه نائب عنه نائب بچاته ولو نهاه عن سماع بعض المسائل لم ينقض حكمه فيها. اچھا وسو کې مقرر کړي ته سوک سفیری کیس چلے او لازم کې کیسونه چې مثلا نو مثلا دیوانی کیس پته نه کې لکه راځي خپل کسانی نو بیا اوس پاره کې قضا دو وکړه نه کې بدل تاسو کېږي. كما إذا نهاه عن سماع حادثة مضى عليها 15 سنة بلا مانع شرعي. لکه قاضي ته وایي چې لکه 15 کاله به دا تیر شو دا فیصله بیا اي سما باندې کېم. وقد ذكر الحموي في خاشية الأشباه أن عادة السلاطين زماننا إذا تولى أحدهم ورد عليه قانون من قبله واتباعه. یوي چې حموي سره په عشر اشباه کې عادت تباچیانو زمانه زمنداو چې کله یو کس په دې کې قاضي مقرر کو عارضه علیه وړاندې مې کو په زبان قانون من قبله قانون د دې نه مخکې چې کوم قاضي و به وړاندې امر به وکړو بعد بابا اوس هم دا غلی یا کوم چې دا غلی یا تاڼو ولري د دې چې کوم مشر دی یو تاڼې نه بل زین او بل ټول پاتې شوي کړي دا د علاقې وړ کارت هغه ته مخامخ دې علاقه کې دا غلی چې خلک دي چې چیر وړي شته د دې لپاره په خلک کې دا علاقه کې ور داخله دي شي دي کړي د به جواردات کیږي کړي بس هغه دوی څوړه کیږي. قوله وينقض لا حاجة إليه لأنه إذا كان معزولا بالنسبة لما ذكر لا يصح له قضاء حتى ينقض لأن النقض إنما يكون للثابت إلا أن يقال إنه قضاء بحسب الظاهر قوله قال في البرهان هو أشر مواهب الرحمن كلاهما للعلامة إبراهيم الطرابلسي صاحب الإسعاف في الأوقاف. قوله بالنواجذ هي أغراض الحلم كما في المغرب والكلام كناية عن غاية التمسك كما أن قولهم ضحك حتى بدت نواجذه هو عبارة عن المبالغة في الضحك وإلا فلا تبدو بالضحك عادة كما حققه الإمام الزمخشري. قوله نعم أمر الأمير إلى آخره تصديق لما مر واستدراك بأمر آخر كالاستثناء مما قبله. هكذا عرف المصنفين في مثل هذا التركيب. قوله نفذ أمره إن كان المراد بالأمر الطلب فلا قضاء فظاهر وعليه فالمراد بالنفاذ وجوب الامتثال وهذا الذي رأيته في سيرة التارخانية. وفي الفصل العاشر فيما يجب فيه طاعة الأمير وما لا يجب
فنصفه قال محمد واذا امر الامير العسكر بشيء كان على العسكر ان يطيعوه في ذلك الا ان يكون المامور به معصيه بيقين. ولكن خبرهم كي منيبا لا دخل وكامل تسيوج لما سيدك ويقينين بيولكهم. ولكن لا محل لذكر هذا هنا، وإن كان المراد به القضاء فقد مر أن القول ضعيف في الحكم المنسوخ، وأن الحكم به جهل وخلق للإجماع على أن الأمير ليس له القضاء إلا بتفويض من الإمام. قال في الأشباه يجوز قضاء الأمير الذي يولي القضاء وكذلك كتابه إلى القاضي إلا أن يكون القاضي من جهة الخليفة فقضاء الأمير لا يجوز كما في المطلق ملتقط. وقد أفتيت بأن تولية باشا مصر قاضيا ليحكم في قضية بمصر مع وجود قاضي المولي من السلطان باطلة لأنه لم يقبض إليه ذلك. جو قاضي مصر باندې باچا مقرر کړی او دغه ځای کې اوس بل یو قاضي هغه مقرر شوی چې باچا کوم قاضي په کوم رعیت باندې کوم کار لپاره مقرر شوی دغه دیم قاضي دغه کار کې د قضا نشي کولی که ویې کړو نو باطل دی وایي چې دغه شان سیر تاریخخانه کې په شرع سیر کبیر کې دا خبر راغلی فليحفظه. قوله سير جمع سيرة وهي الطريقة في الأمور، وفي الشرع تختص بسير النبي صلى الله عليه وسلم في مغازيه هداية. قوله السير الكبير للإمام محمد رحمه الله ورواية عن الإمام من غير باسط في الفاء. قال في المغرب وقالوا السير الكبير فوصفوها بصفة المرتب لقيامها مقام المضاف الذي هو الكتاب كقولهم صلاة الظهر. وسير الكبير خطأ كجامع الصغير وجامع الكبير. تاريخ مدينة خراب طول وقت مسلم. وقد ذكروا في ذكر كرير جنة مجتهد مطلق جدي فقط مقيدة أو ركشوه. وأما المقيد والمقيد لبعض سبب مراتب طبقات ويشاو. مطلبا في طبقات الفقهاء قوله واما المقيد الاخرين فيه امران: الاول ان المجتهد المطلق احد السبعه، الثاني ان بعض السبعه ليسوا مجتهدين خصوصا السابعه، فكان عليه ان يقول والفقهاء على 7 مراتب. وقد اوضع المحقق ابن كمال العشاء في بعض رسائله فقال: لا بد للمفتي ان يعلم حال من يفتي بقوله، ولا يكفيه معرفته باسمه ونسبه، بل لا بد من معرفته في الروايه ودرجته في الدرايه وطبقته من طبقات الفقهاء ليكون على بصيره بالتمييز بين القائلين المتخالفين وقدره كافيه في الترجيح بين القولين المتعارضين. الأولى طبقة المجتهدين في الشرع كالأئمة الأربعة رضي الله تعالى عنهم ومن سلك مسلكهم في تأسيس قواعد الأصول وبه يمتازون عن غيرهم. الثانية طبقة المجتهدين في المذهب كأبي يوسف ومحمد وسائر أصحاب أبي حنيفة رحمه الله القادرين على استخراج الأحكام من الأدلة على مقتضى القواعد التي قررها أستاذهم أبو حنيفة في الأحكام، وإن خالفوه في بعض أحكام الفروع لكن يقلدونه في قواعد الأصول، وبه يمتازون على المعارضين في المذهب كالشافعي وغير المخالفين له في الأحكام غير المقلدين له في الأصول. الثالثة طبقة المجتهدين في المسائل التي لا نص فيها عن صاحب المذهب كالخصافي وأبي جعفر الطحاوي وأبي الحسن البرقي وشمس الأئمة الحلواني وشمس الأئمة الرأسي وفخر الإسلام البردوي وفخر الدين قاضيان وأمثالهم، فإنهم لا يقدرون على شيء من المخالفة لا في الأصول ولا في الفروع، لكنهم يستنبطون الأحكام في المسائل التي لا نص فيها على حسب الأصول والقواعد. الرابعة طبقة أصحاب التخريج من المقلدين كالرازي وأبراده، فإنهم لا يقدرون على الاجتهاد أصلا، لكنهم لحفظهم بالأصول وضبطهم للماخذ يقدرون على تفصيل قول مجمل ذي وجهين وحكم مبهم محتمل لأمرين منقول عن صاحب المذهب أو أحد من أصحابه برأيهم ونظرهم في الأصول، والمقايسة على أمثاله ونصائره من الفروع، وما في الهداية من قوله كذا في تخريج الكرخي وتخريج الرازي من هذا القبيل. الخامسة طبقة أصحاب الترجيح من المقلدين كأبي الحسن الخضري وصاحب الهداية وأمثالهما، وشأنهم تفضيل بعض الروايات على بعض كقولهم هذا أولى وهذا أصح رواية وهذا أرجح للناس. والسادسة طبقة المقلدين القادرين على التمييز بين الحق والقوي والضعيف وسائر المذهب والروايات النادرة،
كأصحاب المتون المعتبرة من المتأخرين مثل أصحاب الكنز وصاحب المختار وصاحب الوقاية وصاحب المجمع، وشأنهم ألا ينقل الأقوال المردودة والروايات الضعيفة. والسابعة طبقة المقلدين الذين لا يقدرون على ما ذكر ولا يفرقون بين الغث والسمين. انتهى بنوع اختصار. وأما نحن يتمون علينا فهم بان لازم فهم بان لازم دي اتباع ما اتباع أغلى رجهوه جدي مشايخ وغير ترجيح الكري وما صحروا أغجبي سيكري كما لو أبدو لك سنك بي فترى كري في حياتي فقبل حياتي فإن قلت كجريوية قد يحكونا دعوة لما كل ذكر كينا مشايخ أقوال بلا ترجيح وقد يختلفون وكل باختلاف بسيء. قلت زيما يعملون مكتبا ملكي بمثل ما فمثل ما يعملوا جري مشايخ كما ملكي من اعتبار تغير العرف اعتبار تغير النور نوع أفعال الخلق وما هو الأوفق كما وفق في زمان سنة وما ظهر عليه التعامل وكم بانه تعامل وما قوي وجهه كم تشيل وجه كم دليل قوي ولا يخلو الوجود ودخالك وجود دنيا أما درجة يميز هذا تمييز بلديك ولا شيء حقيقة نظرنا وعلى من فرجع لازم نجي تمييز نشك ولا يرجع يدير الوجود لمن أرجعت يميز جاء التمييز كولش وللبراءة ذمته وللبراءة ذمته الواحد. قوله أما نحن يعني على الطبقة السابعة، وهذا مع السؤال والجواب مأخوذ من تصريح الشيخ قاسم. قوله كما لو أفتوا في حياتهم أي كما نتبعهم لو كانوا أحياء وأفتونا بذلك فإنه لا يسعنا مخالفتهم. قوله بلا ترجيح أي صريح أو ضمني، فالصريح ظاهر مما ذكره سابقا، وضمني ما نبهناك عليه عند قوله وفي وقت البحر، فإنه إذا كان أحد القولين ظاهر الرواية والآخر غيرها فقد صرحوا إجمالا بأنه لا يعدل عن ظاهر الرواية، فهو ترجيح ضمني لكل ما كان ظاهر الرواية فلا يعدل عنه بلا ترجيح صريح لمقابله. وكذا لو كان أحد القولين في المتون أو الشروح أو كان قول الإمام أو كان هو الاستحسان بغير ما استثنى أو كان أنفع للوقت. قوله وما قوي وجهه أي دليله المنقول الحاصل لا المستحصل لأنه رتبة المجتهد. قوله ولا يخلو الوجود أي الموجودون أو الزمان. قوله حقيقة الظاهر رجوعه إلى قوله ولا يخلو وأراد بالحقيقة اليقين لأنها من حق الأمر إذا ثبت واليقين ثابت ولذا عطف عليها. قوله لا ظنا وجزم بذلك أخذا مما رواه البخاري من قوله عليه الصلاة والسلام لا تزال طائفة من أمتي الظاهرين على الحق حتى يأتي أمر الله، وفي رواية حتى تأتي الساعة. قوله على من لم يميز أي شيئا مما ذكر تأثر القضاة والمفتين في زماننا الآخرين المناسب بالمال والمراقب. وعبر بعلى المفيدة للوجوب للأمر به في قوله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فنسأل الله تعالى سؤال من الله عز وجل التوفيق والقبول والقبول بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاه النبي صلى الله عليه وسلم وبكي بلا وصدق بلا ألا سؤال ونقرشي وجاه الله رب غفار صلى الله عليه وسلم وقد يسر الله تعالى والله عز وجل أسانا كريو من ابتداء تبيزه لكل تبيز وانا لكل تبيزه لكل دليل المختار بروزة المحروسة فروزة محروسة جاء روزة جاء محروسة عبادة الشيء جايات ربشتي فكي أروح موجودي لذراجها جاء الله المختار شيء أول شروع نبي السلام مبارك فروزة مبارك واقع شروع كريم والبقعة المانوسة فبقعة البوتا إسي نزمك کی جگہ مانوسة والبط سمکا محبت سمکا او دا چکم وقتی دا ذکر شروع کول کنا تلجاها ووجه صاحب الرسالة مخ مبارك صاحب الرسالة کنا آیو ایفا سویتی طرف نراجی کنا دا مبارک دا روزے سا دې طرف ته د سوري اجازه خالي یک مثال اساسا بیا ورجې نه هغه په دریم سوري دا دریم سوري باندې لیکلي کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سوري مقامات
نبی اسلام سر مبارک ته مخامخ یو ورپسې بل سورې چې دی نه ابوبکر رضی الله تعالی سر مبارک ته مخامخ نبی د عمر دقه ځای کې دا ذکر شروع کړي د مختار وحاجز الکمال چې دی جمع کوونکی دی د کمال والبصالة والشجاعة والقوة او دا شان ودجعيه الجليلين دا دو ډلو دا جلیلینو صحابو جغا یعنی معزز صحابری جلیل قدر صحابری و دورغامین که امزلی غامین مسلمانکی امزرو پشان تکرری کاملین رضی اللہ تعالی آغا دیکی ابتداء در مختار تکری وانستخاو رضی اللہ تعالی عنہما وانستائر صحابت اجمعین اولدیک ووالدین ودوالدین زمنا مقلدین دین بیستان الى یوم الدین یو شو یو خو دې کار کړی دی که نه چې شوروی دې کتاب در مختار کړی ده د دغه ځای کې مخامخ کړی ده او بیا داسې کړی ده ثم تجاه الکعبة الشریفة بیا لیکل راغلی دی که نه د خانقابې شریف تحت میزاب رحمت که نه لکه دا خانقابه ده دې طرف ته خطیب دی او میزاب رحمت برنامه دغه شان نازوړه د رسول نو هغې ته مخامخ هغې ته بیا مخامخ تحت میزاب رحمت وبالحتیم دغه دی والمقام مقام ابراهیم والله ميسر الله آسانوونکی للتمام قوله فنسأل الله التوفيق أي إلى اتباع الراجح عن الأئمة وما يوصل إلى براءة الذمة فإن هذا المقام أصعب ما يكون على من ابتلى بالقضاء والإفتاء والتوفيق خلق قدرة الطاعة في العبد مع الداعية إليها قوله توفيق جدين لا خلقتي بقدرة الطاعة الله طرف نفبندك ما الداعية إلى قدرة سيكي داعي بولون کے یہ اطاعت کہ اللہ پاک انسان کی قدرت پیدا کی وہ قدرت دسی چی دے بلی اطاعت تا بولون کے بھی بعض خلق کے قدرتی ہوا اگر اطاعت تا بلن لکے بلکہ ستکی کامی دوبونو تکنیم قوله والقبول أي قبول سعينا في هذا الكتاب بأن يكون خالصا لوجهه الكريم ليحصل به النفع العميم والثواب العظيم قوله بجاه متعلق بمحظوظ قبول لا مانا کہ اللہ پاک خالص تقبل ذات تبارا قبول کی کہ نفع عام و ثواب عظیم بھی حاصلی گی نانا پیرے دنتدار مکرر لکل شوید کبھی سے بزرگ تیر شوید مدار زمانے لوالین دا سونا کم نسوال نسلیم سوا کالو شو اور دا شان داوے لکی جانا پدو قیامت ہوئی بچے دیتا علم نافی دیتا ہوئی کہ خلق دن خیر خوری وخبر پاری مانی ثواب بھی مرتب کی اباری سوی علم نافی نہیں بلکہ علم موزل خیر تنخوری قوله بجاه متعلق بمحذوف حال من فاعل نسأله أي نسأله متوسلين فليست الباء للقسم لأنه لا يجوز إلا بالله تعالى وبصفة من صفاته والجاه القدر والمنزلة او جاه جكم دي قدر ومنزلة طريقة مصمانة كريم قوله كيف لا نسأل القبول وقد يسر الله تعالى ما يفيد الظن بحصوله قوله وفي الروضة هي ما بين المنبر والقبر الشريف وتبلغ على جميع المسجد النبوي عليه السلام أيضا كما صرح به بعض العلماء وعليه يظهر قوله تجاه وجه صاحب الرسالة عليه الصلاة والسلام لأنه على المعنى الأول لا تمكن مواجهة الوجه الشريف قوله والبصالة أي الشجاعة كما في القاموس قوله الضرقامين تثنية ضرقام كجريال وهو الأصل ويقال له أيضا ضرقم كجعفر كما في القاموس وتثنية الثاني ضرقامين كجعفرين فافهم قوله ثم تجاه عطف على تجاه الأول فالابتداء الحقيقي تجاه صاحب الرسالة عليه الصلاة والسلام والإضافي تجاه الكعبة زتا مدنی معاملہ کے شروع کے بہتر ہے دیکھا ہوئے ابدا خانقابی بیان ذکر کری قوله وفي الحطيم أي المحطوم سمي به لأنه حطم من البيت وأخرج أو الحاطم لأنه يحطم الذنوب الضعف هذا يا مبني الفاعل يا مبني المفعول شمال الشكول الشويل خانقابی او حاتم دا جن دسړې وشي چې نوونه ته درجي ګناونه ته ختميږي ځکه الله د چرو کوي راکم
قوله والمقام أي مقام الخليل وهو حجر كان يقوم عليه الخليل عليه الصلاة والسلام على بناء البيت الشريف. أنا كاوي غير وجهة أو سبب كلي لغوا غير وجهة أو ده طول جكم دينو ده بدأ كاري والي متو ثونا ديوالو جديلو كاري متو جديلو وسوف يقدمون مبارك اشتري مقبول سوبريو بارني شيء كاري. قوله المسير أي المسهل ويتوقف إطلاقه عليه تعالى على التوقيف وإن صح معناه على ما هو المشهور. قوله للتمام مصدر تم يتم واسمه لما يتم به الشيء كما في القاموس. وعلى الثاني فالمراد بلوغ التمام وكذا يقول أسر الغروب جامع هذه الأوراق. هذا الناس وين كانوا سيقولي دا غناونا جامعي جمكيدون كي دا أوراق دا فاري راجيان تلي وميسر أخبر مولا كريم نكنا فريفانو لكل واني توصل نسيفا نبي عظيم باني وبكل ذي جاني فهر خاوند جهباني عنده تعالى مجد الله واني أيمن عليه جيسان وكبدوان كرم من كرم وفضل نفضل وقبول الرسائل واني ونفى به للعباد إذا في أجر ملاوشي ومخلوق في بيلوسي فعام بلالك أبو بلوغ مرامك مقصدك وحسن ختام خاتمة باني والاختتام باني آمين والله دعاء قبولك الحمد لله نسألك الخير دعاء لا نعوذ بها شامل أول جيل بكرة أخيرا فلاك يعني كان عادة مبارك نبو ووطنك كودوش اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى محمد رسول الله هذا المعلومات الكرامة يا رب العالمين جنيا ستبسيب فقول الله لك ولا أسأل قبول مقبولك ومتبعون خير ورسول من ندخل القرآن الله وشاملك والله المغفر الله ذا خبر ولا ضار لك يا رب العالمين أسأل يا متفضلك ورحمتك ومن بين ورسول يبري خبرهم نقولك بسيما يا رب العالمين